او د مور او پلار خدمت دا ده چې د هغې تعظیم وکړي، هغې سره ښه سلوک وکړي، هغه سره ښه معامله وکړي، د هغې له اقاربو سره د خپله دوستي وساتي او له هغې سره ښېګڼه وکړي، هغوی سره صله رحمي وکړي. او مور او پلار چې په کوم شي خوشحالیږي هغه کارونه وکړي، په کوم چې خفه کېږي له هغې نه ځان وساتي. پیغمبر علیه السلام فرمایي چې زما په امت کې هغه سړی له خاورو سره برابر شو، خوار او ذلیل شو چې هغه مور او پلار پیدا کړي او د هغوی د خدمت کولو په وسیله جنت ځان ته حاصل نه کړي. په بل حدیث کې نبی علیه السلام فرمایي چې جنت د میندو تر قدمونو لاندې ده. معنا یې دا ده که جنت غواړي له ربه تابعدار د مور او پلار شه، او که اور غواړي له قهاره د دې دواړو په ازار شه. والدینو سره نیکي کول دا دي چې په ژوند کې په خپل ځان او مال سره د هغوی خدمت وکړي او د زړه په اخلاص د دوی تعظیم او محبت ته په خپل زړه کې ځای ورکړي او د مړ کېدلو څخه وروسته د هغوی جنازه ادا کړي او د دوی لپاره بیا د خیر دعا وغواړي او حتی المقدور د هغه عهد پوره کړي او د دوی له دوستانو سره په تعظیم او ښه سلوک سره معامله وکړي او د دوی له اقاربو سره صله رحمي او ښېګڼې او ښې چارې دا په همیشه جاري وساتي. بسم الله الرحمن الرحیم. خصوصا کله چې مور او پلار ضعیفه شي. وقضا او حکم کړی د ربک رب ستا الله تعبدو چې تاسو عبادت مکوئ الا مگر وی کوي ایاه خاص الله لره، ځکه هغه لایق دی عبادت ده. دویم قدم کې وبالوالدین له مور پلار سره احسانا نیکي وکړئ. اما کچیر یبلغن ورسیږي عندک ستا په وړاندې الکبر زوړوالی ته احدهما یو د دې دواړو مور پلار کې یو او کلاهما یا دواړه فلا تقل نو ته مه وایه هغوی ته لهما هغوی ته افن د اف کلمه همیشه د ستومانۍ په حالت کې او یا د پریشانۍ په حالت کې استعمالیږي، دا مه وایه ځکه دې سره مور پلار ضایره کېږي. ولا تنهرهما او تاسو مرټئ دا مور پلار. وقل لهما وی لهما د مور پلار ته قولا کریما وینا ډیره نیکه. واخفض او غوړوئ لهما د دې دواړو لپاره جناح الذل هغه وزرونه د عجزۍ من رحمت د مهربانۍ. د مور و پلار په مقابل کې خپل ځان عاجزه ساتئ او داسې ډېرې سختې خبرې، زشتې خبرې، خفه کوونکې خبرې، تهدیدوونکې خبرې دا د مور و پلار په مقابل کې مه کوئ. وقل وای ربي ای رب زما ارحمهما په دې مور و پلار باندې مې رحم وکړي کما ربیاني لکه چې زما تربیت یې کړې ده صغیره په حال د صغارت کې، یعنی زما تربیه او پالنه یې کړې ده په هغه حال کې چې زه صغیر یم.